زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو پاین ټي وي باندې تر دې دمه خبرونه. د ټولو اول ګورو د نننو خبرونو هیډلاینز. په شیرګل کې د زړه د دورې په نتیجه کې حق رسیدونکي دکاندار خاورو ته وسپارلی شو. بلې خواته ایډیشنل اسسټنټ کمشنر قیصر کونډي د مولانا محمد قاسم سره ملاقات وکړو. په بره سوات کې نامعلومو ملزمانو کم عمر قاري ووژلو. د کاټلان په علاقه کې 15 کلن ماشوم په ګولۍ ولګېده او په موقع باندې مړ شو. راځئ چې وګورو د دې خبرونو تفصیل. په شیرګل کې چې د ایډیشنل اسسټنټ کمشنر قیصر کونډي د دوو ماتحتو اهلکارو د دمکۍ په نتیجه کې کم دکاندار ته د زړه اټیک شوی او حق رسېدلی هغه په شیرګل کې خاورو ته وسپارلی شو. بلې خواته د فضلحت د مرګ خلاف جمعیت علماء اسلام د احتجاجي تحریک چلولو اعلان کړی دی. د دې اعلان نه فوراً پس ایډیشنل اسسټنټ کمشنر قیصر کونډي د مولانا محمد قاسم سره ملاقات وکړو. الخدمت فاونډیشن د تخبایی په مقام باندې په غریبانانو کې خوراکي مواد تقسیم کړه. دا مواد الخدمت فاونډیشن په ګورنمنت ډیګري ګرلز کالج تخبایی کې ګڼو غریبانانو ته ورکړه. په دې موادو کې وړه او نور خوراکي سامان شامل وو. په بره سوات د مدین په مقام باندې نامعلومه کسانو یو کم عمر قاري ووژلو. د مدین په مقام باندې نامعلومه کسانو یو کم عمر قاري ووژله او د ده مړی په خوشي ځای کې وغورځوو. وروستو دا مړی د دغه خوشي ځای نه میلاو شه. په بره سوات مدین کې نامعلومو کسانو یو کم عمر قاري ووژله او د ده مړی په خوشي ځای کې وغورځوو. د شیرګل ایسیچو سب انسپکټر عبدالسلام په شیرګل پریس کلب کې د صحافیانو سره ملاقات وکړو. د شیرګل نوي ایسیچو سب انسپکټر عبدالسلام په شیرګل پریس کلب کې د صحافیانو سره یو تعارفي ملاقات وکړو. د په دې موقع باندې د صحافیانو سره خپله پیژانګلو وکړه او په علاقه کې د جرایمو په حواله باندې د صحافیانو سره تفصیلي خبرې اترې وکړې. ډېر کافي وخته پورې په پریس کلب کې موجودو د صحافیانو سره یې ګپ شپ ولګاو او د دې سره په مختلفو مسلو باندې خبرې اترې وکړې. ډاکټر عرفان الله په گنجی هسپتال کې ډاکټرانو ته میډیکل کټس د اسسټنټ کمشنر تخبئی په لاسو باندې ورکړ. د مردان په ښاري علاقه کې د بجلۍ د شارټ سرکټ نه په یو کور کې اور ولګېده. په اطلاع میلاوېدو باندې د ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده. اور یې مړ کړ او په اور کې سوځېدونکي د کور مالک یې هسپتال ته یوړو. د کاټلنګ په علاقه کې یو 15 کلن ماشوم په کور کې د پرتې تماچې سره لوبې کولې چې تماچه وچلېده. دی په ګولۍ ولګېده. په موقع باندې حق ورسېده. په اطلاع میلاوېدو باندې ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېده او مړی هسپتال ته ورسوو.